دا هغه کوچنی موټران دي چې د هیواد په شمال ولایت بلخ کې د خصوصي سکتور لخوا نه تولید شوی د شرکت خپل فعالیت په رسمي ډول فایل او بازار ته خپل تولیدات وړاندې کړ د دې تولیدونکي کمپنۍ رئیس وایي د 15 میلیونو ډالرو پانګونې سره توانېدلی چې دغه برېښنایي موټر او بیتری تولید کړي د دې کمپنۍ مسؤلین همدارنګه وایي چې تولیدات یې ګاونډیو هیوادونو په پرتله له لوړ کیفیت برخمن دي این که امکانات کاریابی برای مردم زیاد شود دوم اجناس ساخت وطن پیشرفت کند تا اقتصاد مملکت را بلند ببرد و سیوم این که افغانستان یک کشور خودکفا شود اما بیا هم د کار یو زنجیره جوړه کړې ده قابل د قدر ده تر کومې اندازې چې ماته معلومه ده 15 میلیونه ډالر په ارزښت باندې ابتدایي سرمایه دې کې سرمایه گذاری شوې ده او تر 10 میلیونه ډالر پورې دوی غواړي چې دلته سرمایه گذاری وکړي په دې برخه کې د اقتصاد وزیر د یاد کمپنۍ د تولیداتو د معرفي په غونډه کې وویل چې حکومت هڅه کوي د کورني تولیداتو د هڅونې لپاره د نړیوال بانک په همکارۍ 1500 میلیونه ډالر خصوصي سکتور ته په واک کې ورکړي دری بسته ما در مجموع 569 میلیون ډالر پیشنهاد داریم کې کمک شوه برای سکتور خصوصي ولی 569 میلیون ډالر همیش مصرف نیست 348 میلیون ازی قرضه ارزان یا قرضه حتی شاید بدون چی باشه ربح باشه ما در دو بود اساسی در قسمت ازی که افغانستان مصرفی را مبدل ساخته باشیم به افغانستان تولیدی کارهای اساسی را شروع کردیم د ولسی جرگی اغری بیا پا سکتوری وزارتونو تور لگوی چی دوی د کورنی صنعت د ملاتر لپاره لازم اقدامات نکوی خو کارت اداراتو که اونگا گن مشکلات داره خاصتاً د صنعت په بخش کې صنعت سره چې حکومت همکاري ونکړي صنعت هیڅکله نشي کامیابېدلی د اقتصادي چارو کارپوهان هم بیا وایي چې افغان حکومت باید د تولید د پراختیا لپاره خصوصي سکتور ته د امنیت تر څنګ ځمکې برېښنا او د پور د ترلاسه کولو په برخه کې سهولتونه رامنځته کړي